تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة زمر دا مكي سورة او د سورې سبا نرستو په نزول کې د سورې مؤمنون نه مخکې په دې سورې کې مسله دا ده چې فاعبد الله مخلصا له الدين خالص دی او الله بندگی د دې سورې دعوه ده او دا هم تاسو یاد ساتئ مکی سورتونو کې هغه اصول اربعا څلور چې کوم مقاصد اصلي دي هغه وی خامخا او بیا هغه د پاره دلائل عقلیہ ذکر کئی دلائل وحیہ ذکر کئی او تقابل تما بین موحدین و مشرکین او داغی چکم سمرات دیغا ذکر کئی بجے سورت کی ہیں او دلائل عقلیہ ہم پڑی مسئلہ دی چال عبادت للہ وحدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم نازل اول دی کتاب دخرے طرف ندی چاہ غزر اول دا حکمتون رڈک دے دا حکمتون والا ذات دے انا انزلنا الیک الکتاب یقنان ما نازل کڑے پتا بانی دا کتاب بالحق دا پار دا اظہار دا حق فعبد اللہ مخلصا له الدین بندگیو کا نتیجہ دا دا شوا تفریر کی تے اسا فعبد اللہ بندگیو کا دا اللہ پاک پدا شاہل کی چو خالص کون کی بیا غلرا یقینا خالص کون کی بیا غد پارا نیت خالص کون کی بیا غد پارا دین و شگا اور عبادت مخلصا له الدین اللہ للہ ولی نتیجہ دا دا اللہ خبر شہر اللہ الى اللہ دا پارا مناسب دیا دین و خالص خالص دین ملاور دین اللہ تا نجا مقبول بلکہ خالص دین اللہ قبل ہے کہ ملاور دین ان آغتا ومن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا حدیث مضمون دے چی نیت المومن خیر من عمله دا مسلمان سر نیت عمل نتی بہتر دے اگر عمل نا نیت بہتر دے چی پا عمل کی ریاکاری وی اور نیت کی دا خدای رضا وی کنا نو دا نیت بہتر شو کنا بلد دا چی یو خدا زکر بہتر دے چی آسان دے نو ان داری چی دا عمل دا پر موقف علیہی دے بغیر دا نیت نو عمل نا قبلی نو نیت دا پر دا عمل دا پر نیت سشی جو موقف علیہی دا زکر بہتر دے بل داده چې نیت کې ریا نشتا ریاکاری نه راځي ځکه چې پټ شی دی او عمل کې هم کله کله ریا هم راځي کنه راځي ریاکاری په دې عمل کې شته کنه او بل داده چې نیت د زړه عمل دی او زړه بادشاہ دی او د بادشاہ عمل باندې بادشاہي کنه ځکه الله پاک زمونږ استادونه څو واړي سوچ نیت صحیح نیت صحیح نیت څه شی واړي ځکه حدیث کې هم اول کې انما الاعمال بالنیات وايي دا مالی وي ما او دا ذکر کیږي والذین علی سوقت اتخذوا چنی سید اللہ نو لیا دوستانا عیبا این بندگی کوي غیر الله او نور کار سازان نشي او وای داسي منګه د دیو بندگی نه کو اجو نه موږ نه غواړو مگر دې د پاره چې موږ نږدې کې الله ته نږدې کته سرا موږ الله ته نږدې کوي موږ جو ته سوال کو جو موږ د پاره خدای ته سوال کوي نو دا غره پاره جو بندگی کوله کنه وای نشي امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ وای وخلاصة الزلفاء لديهم أنهم
لم يفردوه بخالص القربان د خود زلفا خلاصام د مشرکین دا چې من جو تسوال کو جو خدای تسوال کوي نو دغه شانتا د مکه مشرکان په واخه مصیبت کې بچا د چریوالی الله تعالی لیکن قوم فی الرخای و زده یدرون غیر الله بالاحسان امام ابن قیم می زما د قوم بدبختی دارا چې په خوشالۍ کې غیر الله تواس کوي په غم او مصیبت کې غیر الله تواس کوي ځکه غیر الله ته تواس کول او د غیر بندګۍ علت بختله مشرکان مداوی چې الله علی قریبون الی الله زلفا الله تعالی د ځان نزدې کولو لپاره موږ دې تورزوز کوم ګناګار یو زموږ سوال د شي داری نه قبليږي موږ دې توجه با الله تعالی موږ دې توجه د دقه مقصد دی ان الله یکنن الله پاک با فیصله کوي چې جو په مسکی پاک ځکه چې جو اختلاف کوونکی دی یکنن الله په هدایت نه شي کوي چې هغه چې دروغجن یو غټ کافر وي لو اراد الله که چې ته خدای اراده کولی چې ونی شي ولا دن زوی الله صفا خامخه به غره کړی دغه نه چې الله پیدا کړی څه چې خو خو پاک دی الله دره هو الله الواحد القهار واحد ذات دی زورور ذات دی پیدا کړی اسمانونه دا غزما کې بل حق دی په حق یو کبیر الله اعلان نهاري پټکړې شپه پرز کې اورش په پټې پښپا کې تکویر اصل کې دا کول را ماما د پټکی هغه تو را تو ولته ولته وای کنه مراد چې نه دا دې چې په بل کې نه نباسي کله شپه شو کله ورځ کله شپه شو کله ورځ تا دې کړي نو راز په مې ټول جاری دی هغه نیټه مالدار پوری الله خبر شي الله په وای هو الله عزیز الغفار الله زړه ور دی بخون کې مهربان دی پیدا کړی سې تاسو من نفس واحده دی او نفس نه او بیا پیدا کړه دا نه خزر راغی نازل ک تاسو پاره دې پیدا ک انزلا تعبیر په د خلکانو په انزلا سره زګه کوي اس په خلکان پر یو قسم پیدایش سره رسو د بل قسم پیدایش نافیز المادین ثلاثه هغه درې تر تمونه کې څو تر تمونه کې درې ذالکم الله دا کار کوم چې ساز پر الله دی رب کوم رب تاسو دا وی پر بچی را لا اله الا هو لا دې بدا سر دی او الله دی ان تو صرف حکم دې نه ډول شي اسې دلی تر تمنه کومه دې کنه ګیل رحیم او دار کی مشی مور ته وای دنه دا بچ دان جوړ ته وای دا دلی تر تمنه شو کدا خل کفر کتا سو کفر کوي کنه نن الله به پرواز تاسو نه ملای زالې بعد کفر الله نه راضي کی خپلوان دي غانو ته پر د کفر نه وین تا شروع کتا شکریا دا کوي ار زهو لکما راضي کیږي الله جل شانه تاسو ته دی شکریا پوجا باندې ير زهو راضي کیږي الله په پر شکر باندې تاسو لپاره ولا تجر واج ردون درو قران شي بارول یو بارونګي د بل چا پیټي لار چا پر خپل عمل له ثم بیا الى ربكم الله طرف ته دې تاسو واپسی خبر بدل در کی تاسو را پاره زبان جوړي تاسو عمل کوون کی نه علیم بذات صدور الله خبر دې پاس شنو خبر باندې چې چا پسینو کې پټ کړی کله چې ورسیږي به دې نه انسان ته zarar پریاد کوي الله ته مونږ باندې لې راګرځون کی الله ته کله چې ول کیو نعمت بینو ته خدای ترمن یې کی هغه چې هغه دې پریاد کړو لې الله ته موږ قبول مخ کی هغه یې شي دی نه وجعل لله دادن مقرره دی الله د پاره شریکان دی په جو ګمرا کی د خدای د لارې نه خلق قل وای ته مته به کفر کا مزي کا واست په کفر سره لږ شانته اپنن ته جهنمی انک من اصحاب النار او جهنمی څنګه کوا مزي کوا یو سور دی څوک څوک مزي کوان ایا دا سړی په شان دا غ سړی دی ایا دا چې کوم مشکی مثال ذکر شو ها امن هوا کانی تو نه هغه څو چې هغه تابیدار وي انا الله هیڅ وختونه د شپې ساجدن سجده کوونکي او وجودون کې یا رسول الله اخرت ته چیرې ګرځات د اخرت نه امید ساجده د الله د رحمتونو دا پښون د مخکینه کافر دی دوړه برابر خو نه دي کنه ولی دا رستنه جن د الله نه ریږي ځکه چې د الله جل شانه د ذات او د صفاتونو خبر دی او د مخکې جاهل له قل هل یسوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون وایا ته برابر دی پویدونکو نه پویدونکي عالم او جاهل برابر دی انما یخشى الله من عباده العلماء سره فاتر کې ویلو یقینا پاندو نشه داخلي ولول الفاظان عقلونو وای ازما بنجانو یا عباد الذین من ازما غ بنجانو چې ایمان وړي وي دې د الله نه جل جنا کسان په چې چا توحید منلې په دې دنیا کې اول پال ته جنت دې د الله زما غفراخه د دل تم کوئی بز نه کینو بز کی او کوي ګان انما یوا فصابرون اکلن پورا پرور پیش صبر کوم په دایو دا وي په غیظه سامنے یو قسم هجرت طرف ته چې جی ورکړ مسلمانانو یا وارز الله واشاتن مطلب دا دې د جنت زما غزره دا ګمانونه کوي چې جنت بګنی تنګي تنګي یی بالته هم صبح کې سانی کوي راز نشتالتا ارز الله
واشعتن دخده ازمت ازاد بخار نازمت هونه ده چه هر سره پتنی کهی نه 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 ارض اللهی واشعتن و معنی من المتکلیفین ده معنی ده ده خواه زده چکم دینا جاهل نیما یو آدروجین نیما دعا مصنوعی پیغمبر نیما دری بناوتی نهو معرف که مفتی سای بوائی زب بناوتی پیغمبر نیما ستا پدی تکلو کی شک دیده خواه بانده و معنی من المتکلیفین چه معنی ده ده دروغ پیغمبر نیما بناوتی نیما او زد ده نشم میره چی واحی ما بانی نیشو زد تا ترین چی واحی شویده بلکه ما باندې وای شو رزګه تاسو وایم غن پیغمبر یم او که پیغمبر نه وینم ما هیڅ کله تاسو غنو چې پیغمبر یم پوه شئ معنا من المتکلفین او معنا دې وې په دې پوه نه شو په څه نه پوه نه شي دا معنا ده و معنا من المتکلف سجده تلاوت ما پاتې کوي څه ما کوي چې کله دلته سجده راشي موږ خودلته نه کوو کنه بیا خو کوو خامخا به کوو ځکه چې سجده کول یا سنت موقته ده یا واجب ده او چې دا سړی نه کوي نو فاسق کیږي خبر ورسېږي چې کیږي یاره فسق دونه فسقین دی بهر صورت کوي خامخا کوي چې ودلته و نشو کور کې وکړي که کور کې و نشو د شپې کوي خو قضا کوي ما خلاص نو ګناه شو خو کنه ضرورت دې نو څه وکړو الله غونډه تاخير کې څه تفسیر راغی خدای جبیره په کول سره کیږي هغه پر کیږي اوس خدای ته ګمنګه دغه یو کنه خو موانی شرعي موجود دي الله مون ته ګوري کنه چې کله پاتې د کوو بیا کنه ها کله چې دغه سینې اشکام کیږي د دې قضایي ممکن دی ها وې کوي په هر واکې کوا خدای چې ماته په سیدی کلاود را باندې پاتې وې دې سړی هڅه تنقید مقصد دی دا چته چې چار علی غنی غنند دې دا مقصد دی چې تاسو سجده تلاوت نه کوئ نو لیاز تاسو پاسې قانی دا مقصد دی دا چټه در علی ورو خو مونږ دې نه سمو غافل نه یو ان شاء الله کوو الحمدلله که دلته پاتې شو کول کی بیا کوو او کنه او هر واسي پکار دی دا دې بل مسله شو وای کې د اخلاص شو دواړه برابر نه دي حال یې سوي لذي نه علمون ولذي نه علم انما يتذكروا اول الالباب خلاص شو ورز الله خبره پدې کې وازمه ده خدای ته نه څه شي ده پر اخره پر انما يوا فساد نه کنه پورا پرواز ریشي صبر کوم دا چې دوی به دې صاحب نه پورا د قیامت کې بچ کله دا مصیبت زده خلک لو وختل شي او دنیا کې صبر کړی اول چې کله اجرونه ثوابونه تقسیم شي کنه دنیا کې چې چا صحت مندلې وي صحت مند خلک یې نعمت والا خلک یو بدر مان کې چرمان دارې په دنیا کې مونږ باندې د شي غم راغلې وي او حتی په دې اسمان کې ویزان یې داسي په چاړو بالکل مونږ صحت او دارنګي راحت لیدلې نه وي ځکه چې دا دومره لوی اجر چې دې صابرین نه ورکول کیږي نرمان دا چې مونږ ته هم دغه سینه شک شوی وي نو دا یو خزر اعلی پیغمبر سم ته یا رسول الله صلی الله علیه و آله کې پیران دی را باندې او به پرده کې ګمان دوران را ته وکړي چې الله په ما ته ان صحت راکړي د دې مصیبت نه مخلاص کړي پیغمبر سم ته خو خدای نه صبر وکړي الله دل جنت درکړي وي یا رسول الله خو خمه ده خو سیر دومره دعا او تجربه به پردګي را پکې را نشینو خیر دې دا مرز دی خو چې به پردګې نه خدای ما وساتي بس هغه دعا وکړه نو بیا صحابه کرام وایي چې منبا دا خزه چې لیدل او چې هغه جنتې چې په ژوند کې چې جنت دا خزه ده انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب صابر ته الله څور کوي اجر بی حساب ور کوي وایت ان یو مر ته ما ته امر شوی چې زب بندگی وکم دی یو الله په داس حال چې خالص کوم کې به ما غره پر توحید لرا او اخلاص لرا درګي اسلام لرا ساری معنی شرک زما امر ما چې زب شي مول مسلمانانو نه وایا ان یا خو زیری کوم کنا فرمانی وکم ز الله د حکم نه عذاب یو من عظیم عذاب دغه لوی ورځی قول ان یا خوفو زیری گما کنا فرمانی حکم د الله د حکم نه عذاب د لوی ورځی و یا الله عبدو خاص دی الله بندگی کو مخلصن له دینی مخلصن له دین په داس حال کې خالص کوم کې دین را عبدو ماشیتم تاسو چې څه خوخه کوي غیر د الله نه بندگی چې کوي حکم دا پته بالته ولګي
دی توئی چګندن امر د زجر د پاره د توبېخ د پاره اے کافرانو استاد چې څه خو وی کوي خورا بشي وخت پوی بشالتا قل و ان الخاسرین اکرام توان یانا خلګی چې توان کې چولیا خو ځانونه توان یان کړی دی واهې مخفل قرانه توان کې چولې دی ورځ قیامت کې الله ذالک هو الخسران مبین خبر شیخ دنیا والو دا وډه چله کار توان دا چې کمنو توان نه لري چې سړی جهنم تروانی خزه چته لاړه جنت جنت تاسو خزه جنت تروان بل چا سره پاتې شو ته به جهنم تلار شي نو دا غلط توان نه لري خسروان پوسم فزان باندې دی توان دا او چې جهنم تلاړي او کور والا باندې توان دا او چې هغه جنت تلاړه او ته چې جهنم تروانی واهني دویمداري چې په جنت کې الله په غهر سړي په رفوري پیدا کړی کنه پیدا کړی چې کله یو سړی جهنم تلار شي نو هغه به بل چا نه پاتې شو کنه تلک الجنت التي ورثتموها بما كنتم تعملون ذکر دا خسروان خسرو مالی موي بل دا دا چې خسروان خسرو خپل ځان په توان کې واچو غرق دي کړ خپل کور والا دی هم غرق ځکه اکثر غالبا سړی چې په کوم مذهب رواني په کوم دین رواني نو کور والا دا غي په تابعداري کې کنه نو چې کله خاون جهنم ته ځینو خزر کدا غي منل کړی وي هغه بام سوي یو ځای بځی کنه ذکر اوي وا اهلهم يوم القيامه خبر شي دا کاره توان دي شته دي د پاره د پاسنه پر دي دي د ور او لاندې نوم پر دي دي د ور هر طرف نه باندې باندې دا احاط بهم سرادقها و يستغيث يغاث بما ان كل مهل يشفي الوجوه ذالک ادای خفیف الله بی عباده یری الله په جزاوونو سره خپل بندگان زما بندگان او زمانه ویریږي ولذینا کسان استنبوت او د ځان ساجید تاغود نه چې دا غي اطاعت وکي او دا غي بندگی وکي وانه ابو رجوع ال الله الذی لهم البشرا جو لپاره زیره دې زیره بر کسما بندگانو ته ها کسان ته جو وق دی قران ته او حدیث ته فیت تجونا سنو بیا تابیداری کوي دا غي د احسن احسن دا مونږ چې کوم عظمت دې تابیداری کوي رخصت پښین نه ګرځي چا پښی ګرځي عظمت پسی گرزی یا قوی پسی گرزی و زیب پریدی قوی پسی جی یا اوری هر خبره خو بیا چکم حق وی اغا منی و باطل پریدی فیت تبیونا احسنو قول نمراد آم شو هر خبره که باطل دی که حق دی و چکل روز تو تواری پیسلا پا خوله اوکا گنه دا حق تو بیداری اوکا دا باطل مکوا لائی کالا جن دا خلق چه اللہ و تحیده نصیب کرده دا خلق آکل مندان دی افا من ایا تو چه صحابی شپ دی بانی کلمه دا عذاب ایا تخلا سولی شالا چالا چه بور کی دی لیکن اللہ جن تا قولی کنا کسان جا غزان ساتی یا ایریگ دا اللہ نلاوم شدید پا غراف بانگی دا پاس نا بانگی جوڑی دی نوری لان دی بانی چتون و پچتون بانی بانگی دی بشارت شو زیره دا تایی جاری بای لان دی داغی نهرون وعد اللہ ایتا دا خدای وعده دا خلاف نکی اللہ دا خل وعدی نا ایا تنو گر یکنن اللہ غزادی تی ناجلی دا پار نوبو فصل اگنن نباش دیو بول را یا نابیا چنو تا دو بو سو ما یخرجو پزمگا کی بیا رو باسی بی دی سر زران فصل مختلفان الوانو دا غی رنگون مختلف دی بیا وچی تو اینی اغلا دا تک زیر بیا و گرزی اغلا را میدا میدا پتا مانا مایدا مایدا په دې کې لږ ذکر پاند او عبرت دې په دا خپل مندانو ته باندې شي اول چې کومنه شین شین وی مطلب دا ماشوم وی بیا لږ لغړ شو بیا چې نه بډا شو نه هر سال څه شي شو زیړ شو زیړ څنګه شي ګیره سپین شو اول ګیره څه شي شي زیړ شي ګیره څه شو زیړ شو بیا ست سپین شي اول چې سره شو پوه شي چې دا ټول سپین کېدو ته سره ځان جوړي نو فتراو مصفرن ناڅه په بایسته مېده مېده شي ته په قبر ته کوشي ته په مېده شي کنه دا عبرت دی کنه د دنیا شونکو کې چې کوم نه نو دی په فصل کې دا یو عبرت دی کنه سو مېجل ختامن افا من یاد څو چې خو کول او کړی الله دا غي سينه د اسلام د پاره دی پرانا کی رواني د الله د طرف نه رڼا سره یقین لري الله په کتاب کې څنګه نو عامل دی دا رنګي بیان کړي او دا رنګي په سمدا روان دي نو دا ټول رڼا رڼا دي کنه دي الله نورین دا ټول رڼا دي کنه او بل هغه سړی چې زړه یې کلک دی برابر دی نه دی برابر فویلن پس هلاک دی هغه چې د پاج د غزونه کلک دی د الله د ذکر د وجنه یا زړه کلک دی مطلب د الله د ذکر نه راز کړي دی لی بین ذکر لای ان ذکر لای من په معنا ځان سره دی د الله د ذکر نه مخړی او زړه یې کلک دی عن ذکر الله د الله د ذکر نه د ذکر کلک دی ولای کنا خلق فی ظلال مبین خارب مرادی کی دی داخله نه الله غزا دې چې نازل کړې کله خبره چې کتاب الله دې کتاب دې خو متشابهان دغه مزامین دی او بل سره متشابه دي مثانیا مکرر مکرر دي تک شای روز زیګ زیګ شي مينو دې ولیدل سره جلو دلا جنا پټه کې دا خلقو چې د الله نه ریږي کله چې وایداد واوري نو داغونه زیګ زیګ شي او بیا نرم شي جلو دم دې پټه کې کله چې وا اواد واوري جنت خبري واوري
اول چې کله د جهنم خبر واري حصوله غونې زیږي شي او کله چې د جنان خبر واري نس خوشاله خوشاله شي او قلوبهم او د زړه هم خوشاله شي د الله په ذکر د الله د ذکر په واجب باندې د الله جل شانه کتاب طرف ته ذالک هو د الله دا د الله هدایت دی دا نشو کې دې سره چا د پاجو واري چا الله جل بلل کې نه به هغه پرې څوګلار خودون کې رهبر به څوني او بیا نرم شید جو پوٹکه کل نرمی که ده خوشحاله نه مطلب ده زکشوه غیر اونی سش بیرتا بیرتا نرم شید کل چه ده جناب خبری واری ای ده واد خبری ده جناب خبری واری نو بیا چلی خوشحاله گی آجه ده عذاب خبری واری نو زک شده شید سمتالی نو رین ده وادهی من الرجایی ده امید پواجه بیرتا چشی نرم شید او د عذاب دیری دو جنا غونی زیگ زیگ شی حالات بدل لگا پی یو حالات که زیگ زیگ شو پی بر حالات که بیتا نرم شو آل ایمان بین الخوفی و رجا امید او د یری پی منز که ایمان دینو ای آغا تو چی زان ساتی اخپل مخصره د بد ازان پورز قیامت کی دا مسلمان برابر دی او بولی ظالمان تو چا گیا جی تاسو قصب کوئی مطلب زان ساتی دا سور بد ازان پر مخص مانو دا مخ مخ کی چکنه جهنم نور وړي زګه چې کافران فکوب کې وو فيها هم والغاون دي کنه اول په جهنم باندې بچو لګي د کافر دا مخ یا دا مطلب دی چې یو سړی ځان ساتي د الله د عذاب نه بيوجي خپل مخ سره څه معنا مخ د کفر نه اړي او د الله د عذاب نه ځان ساتي دغه او دا بل ظالم برابر دي نه دي برابر وکیل علی ظالمین زو کو ما کو دو تقسیمون درو نسبت کلیه کسان چې مخ تیر شوی دی پس عذاب دیدو راغی دا غزینه چی دیو خبر ندی او چکا دیدو را شرم پر جند دنیا کی عذاب داخر دیلوی دی کچه تا جو پوی دلی یکنان ما بیان کردی خلق دپار پدی قرآن کی هر قسم دیسالون دید پای دیو پاندار بلد واحلی قرآن را بی جوی کداب کوب ندی قابلی چوالی پکی نشتا پدی دید پای دیو زان بچ کرد کفر نا بل مثال پیشکی دی مشرک تقابل دید معاهد دی مشرک ضرب الله بیانی الله جل شانه مثلا یو مثال رجلان دیو سڑی پیه شرکاو پیده که چکم دنو شرکان دیر خلق سڑی یو دی نکر سره نکر سره یو دی او نوابانی چو دی دیر چو کسانی خار نوابان خو پینزش پاک دی خو طول متشاکی طول چرسیان بانگیان دی متشاکی سن سمان طول بد اخلاق چرسیان بانگیان مانا دری داری غا متشاکیس ده متشاکیس مانا کهو متشاکیس مانا سده مختلف اینادی زیدی مختلف یو بس جگره کون که توشی ده سره یو ده او خانانی دیر دی ور جلان پوینوشی متشاکیسون مانا سده متشاکیسون مختلفونا یتنازعونا یتشاحونا یعنی یو بل سره بخلی کونکه او یو بل سره نزاع کونکه او یو بل سره اختلاف کونکه دست خلق دی شکیس تاسو ویب چه تنفوت عرب چی دیویلی کنه دیویلی نه دیویلی شکیس مانا سا بد اخلاق یو سره وی چه کنجنو سره یو سپینگی سره و او چه کل شیگانو نوم بچه دینو واوری دو کنه دادا تنده و دست سی چکم دینو تریو که او شکیس مانا بد اخلاق او بولا چو دست بینگیره بد اخلاق ما تو چلو که دا شیگانو چه دینو دا نوم واوری تو ولی دوم را خپگی ویسر یا با شیگانو سر از ما خپگان وی یا نوی خدا شین می بدیشی دا اول شین دی کن و شیه که چه اول شین را غلی کنه دا شیه می توشی بدیشی ولی پا کمزه که چه کم دینو شر دی حال تا اول شین دینو شر کی شین دی کنه دی شرر شر شنار شغب شغوت دا طول سری شرک شداد نو پا دی وجه باندی دا شیه کم اول شین را غلی دی زکر می بدیشی اغاوی چه یارا خو شیگانو بیخ بنیاد دیو ایستا شکیس که هم ده قشان داری شکیس که اول شنده کنه ده شکیس شدید شداد شر شنار شرر شهوت پوینوش کلا کلا پا خیال فازو که هم را دی دانه جگنی پی عرضه که جگم دانو شن راشی نوسه ده شکر شریف شرافت پوینوشی داشی هم پا کشتا ده شکیس بد اخلاق تاوی یو سړی دی سلام انجل جون رو رمټ دی یو سړی نو کار دی د نورو نه یو سړی دی یو دی نو دا یو هم چې نو عادل دی نو برابر دی دواړه
وہ سیبا دل تکی چکم دنو یو سڑے دے خاصدار دے خاصدار دے نو دا خاصدار دا دا آلیہ دا جوندی دی خواہ مڑو آلیہ سر تشبیح نور کئی سو مرادی دل دا دا جوندی لکتیر سیب ملا سیب اس یو سڑے دے دا پینزشپاگو پیرانو مرید دے چا مرید دے او شپاگو وڑے چرسیان بنگیان دی پوی نشی که دا الوان چکم دے یو پیر لراؤڈی نو دا بل پی خپا کیگی او که بل لور اوڑی نو دا بل خپا کیگی یا خدا پاگا که دی یو ملالا چکم دینا خدمت که نو دا بل ملالا خپا کیگی او که دی بل خدمت که دا بل خپا او طول با دل پرستی نو دغل بیا خیر نشتا دغل یو سڑی او و رجلان سلامن لی رجل یو سڑی خالص دیو کسته برابر دی داشی یو سڑی صرف دیو اللہ بنده دی دا بل هیچ چانه نیریگی او دا بل چی دینا دا هر کسی هر کسی زمان دا پده کمدش دره که اوزه اگه من سبق ویلو یو استاد زمان که خدای ریو بخی اسمن ده اغی سرا نو من وادو کنه یو شوگن چرتا ایو خزو او دا بدخشان وا شوگن وا منجانی من گوتا ویو کنه او شوگان دی بازو اغا نا من تا پرسو که بنده کیستی اغای بنده خداست بنده خدا ای اومدی کیستی ای هر کسی هر کسی وی دو چاپ اومد چی وی هر کسی چی هر سو هرکی پیش آمد خوش آمد نو دا مشریک هم داسی ده هرکی پیش آمد خوش آمد وی دو چاپ بنده وی هر کسی که کم سره راگه دی چکم دنو دی چوکیلا دا غزما وی خدای دنو علو یعظو بالله دی چوکیلا چار چو راگه سره خدای و رجولان سلام انجی رجولین یو صرف دیو الله بند حالی استویانی مسئله دا دواره برابر دی پا مثال کی ندی برابر الحمدللہ و شکر دی بل اکثر املا یعلمون بلکی اکثر غلبی امن پویگی اینکا میتون اکنات پر بامری محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق بامری نو بیا با تاسو پورز قیامت کی دا اللہ پا محکی با جگڑی کوئی تو باوی چی اللہ ما توحید بیان کرده دی او مشرکان باوی چی اللہ پا منتا چا بیان نده کرده او تو باوی چی اللہ پا ما خل حق پورا پر ادا کرده دی حجو باوی چی نجی ادا کرده نو فیصلہ بزر کون مالتا کنن یو مجید تی یو مجید تی مجید آگا چاہتاوی چی پا اعتباد ما یولو سر امری او مجید آگا چاہتاوی چی بلفیل مڑوی نو پیامبر اسلام تا اللہ ویلی چی ستا او دیو حال بیاسره پا مر کیو شان تاری اینکا مجیدون و اینهم مجیدون تبا مری او دیو با مری نو مانو منداشوا پیغمبران هم سری مر کیدون کی دی او مر شوی دی پوی شوی کنا او نور دا اللہ پنیز درجه خوب بیا دا پیامبران او چه دا درجه ای کنا اینکا مجیدون و اینهم مجیدون څوک هر ظالم نه دا چانه چې دروغ وي په خدای باندې او دروغ نسبت کوي پرشتیا باندې چې کله راشي یا نه د جهنم چې زید اوسې درو د کافرانو لپاره هغه څوک چې راتل کوي پرشتیا خبرو سره چې محمد رسول الله دی او یا هغه څوک چې راتل کوي په حق سره په صدق سره چې اهل قران دی قران د قران عالمان دی ولذي هغه څوک چې راتل کوي په څنګه صدق سره چې ټول انبیا دی یا هغه څوک چې راتل کوي په صدق سره چې جبرائیل دی وصدق بی او بل سړی دا غي تصدیق کوي لکه ابو بکر صدیق شو وصدق بی محمد رسول الله شو وصدق به عام مسلمانان شو اولئک هم المتقون داخل څوک دی پرېزګار خلک داري لهم شجر پاجه چې جوار اندره بین د الله په دربار کې د جزاد محسنون نه کانو بندګانو د دې په چې الله جل شانو پټ کړي نه یا د دې کې جنا غم سی بد هغه عمل چې وکړي جزا ور کې جلا اجر ما جو جو پیاس نه لږ کام یا مون په خپل هغه طریقې سره جو کوم چې الیس الله بکافین عبده ایا کافی نه الله په خپل بنده باندې خپل بنده د پاره بلکې دې کنه و یخوفنا کایره تعالی را بالذین پاغشا باندې چې د الله نه دی تا چې دینو غیر الله سره ری پیر بابا بجا غره کی لوی ځوان بجا غره کی کاکا سے بجا غره کی نه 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 و ما یز الله چې الله چې الله په گمراه کې نشه غره پاره لار خو دونکو څوک چې الله چې الله هدایت نصیب کې نشه غره پاره څوک گمراه کون کی علی صلی الله ان دی الله په زړه ورو خاوند انتقام اخستل والا نه دی الله دې کنه کته پوزو کی د دلیل عقلی دی کته پوزو کی چې چا پیدا کړی اسمان نو زمکه لایقول نه خامو خو بجوي چې الله پیدا کړی تو آیا افرای ته ما ته خبر راغی هغه چې تاسو आवाज کوي د الله نه چې دا اراده وکړي الله په کوم باندې زړه رسول ای یاد دغه خدایان تاسو بزمان دا ضرورت دري کی ها دري به کی
او که چه تا اراده او که زمان پاره تو خوشحالی ایاشتا ده چکم دن داستا سخدایم داگه خوشحالی سار که زمانا نشتا قلو ای حسبی اللہ بست زمان پاره اللہ پده بانی زان سپارون علیه پا خاص اللہ بانی زان سپاری زان سپارون که قلو ای قومی ای زمان قوم ای ملو علا مکان دی کم تاسو عملو که پا خل ترز و طریقه بانی زبام قوم ازد دیچه کوی بشه من یاتی ایچا بانی با رضی غذاب شرمون که و یحل نازل بشه بده بانی غذاب دای ما میشه این نان زمان اکنا ما نازل که پتا بانی کتاب دخل کد پارا جد بالحق ایچه حق ظاهر شی چه چلار بیا منطرخ پا زند پارا کم سره چه گمرا شکنا گمرا کیی زند پارا پا زرار باندی آنی تا پجو بندی بی وکیل وقدار و ما انتنی تعلیم پجو بندی بی وکیل سنی وقدار خونه اید متصری و وقداری خودشی کولی تا بل دلیل عقلی الله و الله غزاده یتوفل انفسا اخلی دخل کنه نفسونا کل چمریام اولتی اغا نفس داده چه نمری فی منامی اغا پو خوب که اخلی انسان که دوست زنه یو روح ده بل سره نفس ده یو روح ده بل نفس ده نو نفس سر اخو عقل و تمیز رازی سر رازی عقل و تمیز پس رازی پر نفس ناطقه سر رازی او روح سر صرف و حرکت و نفس رازی دا سار اخکل لیکن دا پس ده پده روح سر ده خوی نشی نو خوب که اللہ جل شانه استان چوڑی چوڑی دا نفس وڑی چې دا عقل و تمیز ده عقل و تمیز دی ختم شی او سب بعدی شی صرف اگر روح دا حیات اگر دوائی اگر چکم دنو چه بعدی شی عبدالله ابن عباس وی پا انسان که دو سیزونه دی خواه یو سره نفس ده یو روح ده تو مطلب برا شید او دا خوب کی چنه چیزی خوب کی و دا نفس لاره کنه نفس و ناتقه که پاواکی لاره اگر روح دا حیات چکم دنو اگر پاتی شو او کله چې مری دوړ زیستا کله مری سره دوړ لاړ شي روح المميزات ماده ته څویل دغه یادوا پری دوا نور یو روح المميزه او روح حیات ماده ویل کنه یو روح دی یو نفس دی خلاص شو روح سره تر ازي ما ویلي روح سره تمیز روح سره راځي حرکت او نفس او دی نفس سره تمیز او عقل پر مر کم نفسی پر خوب کم نفسی خوب دوار زاخل ما وی کنن اللہ پا با ایرسی اللہ خرا دا چاہت دا پارا چه فیصلہ دا مرک شوی بی اغا ال تیسار کما نر اپریدم او بل اپریدم دی دا پارا یو نیتا معلوم پوری چلی گی با این نفیزار که اکنان پری که آتون جا قوم دا پا جا فکر لری امی تغذو یعنی سی دا خلق دا اللہ نا شفا سپارشان وای اولو کانو ایا تاسو دا سپارشان گنی اگر که اغو مالکان دی حس شیل رو ناقل لری قلو یا لیلہ دی اختیار دا شفا دی و اللہ دا پا سر دی طول لہو دا خدای پر احتیاج دا باشی دا اسمان از مگی سمائی لی تو جوان دی و اللہ دا واپس کلیشی کلیر چی یاد کلیشی دا اللہ نو وحد وی واضحی خالص دا اللہ توحید تو بیان کی کنا ایش معزت قلوب اللذین لا یومینون او متنفی رکی گی زرون دا خلقو چه ایمان نروڑی پا آخرت باندی او ایش معزت تن شی زرون دا جای کافرانو منقبض شی مشروطی که زرون دا خلقو چه اغا متنفی ایمان نروڑی پا آخرت باندی و ایزا زکر اللہ جنا کل جیاد کلی شی آغا چوک غیر دا اللہ نا صاحب جو خوشحال شی پوی نشی بلچا غیر اللہ نم چه واخلی کنا حیرت الکا خبری چه پیر بابا علیه رحمت تا چکم دینو دا ونیو متسلامی وی آو کنا دا خلق ایسی نمانی کنا آو کتور تو چه الکا خبری چه دا هر سنو یو اللہ کئی دا تندیر سشی ده دا غشان دا تریوش یکا دونا یستونا باللزین آیا یقرون علیه یتلون علیه مانی او دا بیا حملی تا زان جور کی حملی تا جور او ارس یو اللہ گئی ولی ارس یو دا بابا گر ولی دا جنڈی پیاسی والا دی دی ولی دا جکم دن دا باجی پیاسی شوی اتا کردی دا جنڈی امتا ادر ولی دی دا چا کردی دی ازا هم یستم شو غرون او تا کاغدی ولی قول وی اللهم ای اللہ پوکا چه اسمان نتا پیدا کردی زمانگی تا پیدا کردی علیم پر غیبو تی حاضر چنو بانی تی انت تا حکم تب اپا اسلاو کیا اللہ پوکا زمان زرخ نرسی گی بین آئی باری غستا دا بندگانو پر میسکی پاگز کی جو اختلاف کئی اللہ پا اسلا بات کئی نو
ولوان نجل جنا کی چتا کسان پای ظالمان جس میں چپل مل گئی جمعن طول و مس لو کشان دالی ما و غسر نور وی لفظ دو خما خب دی فی دی ور کی دل را من سوی عذاب دا غب دا عذاب نزان خلاص رو دو پارا پورا دو قیامت کارا بش دی دو پارا من اللہ دو خدای طرف ناغه چ جو گمان نہ کول چلا برازی د سزا برازی جو گمان ام نو و بدال کارا بش دی دا سیئات ما کا زوبت بدال چ جو کرو و حاکبین نازل بش بجو باندی او پیوس بش جو سرا ما غ کان چ دیو بی باغ بنی استاد جو استیزا کون کلا چورا سی یو بی دی انسان تزرا دان من تبریات کئی کل جبر کو منگا گلا خوشحالی من نازما طرفنا قال و ان موتی تو یکن را پیش ما تا نعمت علی علم زما په مهارت سرا علی علم زما په لیاقت سرا یا الله په پیجندلم کنه جرا خسر ای زرا ورګ کنه علی علم سرا د علم نه د الله پاک چې دا سره لایق دی الله وی بل هی فتنه باقی دا ستاسو پر امتحان دی لیکن اکثر خلک نه پوهیږي یکنن دا خبر کړی وا کسان چې مخ تیر شوی دا فنه کې جوړه چې جو کول فاصابون فسوره سوي چې د جو تاسو یاد ما کسو بدغه چې جو کړو ولذینا کسان چې ظلمو ظالمان دي مین اولای دي ستا قوم نه زره دي چو بل شي کې جو ته هم سي ات ما کسو بد بدغه چې جو کړو و ما هم نه دي دا خلک به معجزین کمزوري کون چې الله لرا اولام یعلمو ایا دا خلک خبر نه دي پوهیږي نه ان الله یکنن الله تو یف صدر کفر اخر رزق لرچار پاجو غړې تنگول مل الله کوي دا اختیار خود خدای سره دی څو غریب پیدا کړي څو مالدار ان فی ذلك یکنن پدې کې اتونه دي اقوام پاجی ایمان لري قل تیلانو کدی خلقتا یا عبادی اللہ زینا صرفو ای زماغ بندگانو چی تاسو جاتے گڑی اخپل نفسنو بندی پا معاصی سرا پا شرکن سرا پا بدعاتو سرا پا گناہنو سرا لا تقنطو من رحمت اللہ من امید کی گئی در اللہ در رحمتنا من امید کی گئی حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرمائی دا آیات کریمہ دعوت تے تولو خلقو تا اللہ دعوت ور کئی تولو مخلوقات تا اللہ دعوت ور کئی ایل جمیل و سات من الکفر و غیره من التوبت والانابا اللہ خبر ور کئی جسا تول گناہونا زبخما خوشیت پا کدا دے چی توبہ و باسی اور رجوع کی دخل گناہونا اگر که دیر وی و اگر که حدیث کی راضی و امکان مثل زبدل بحری اگر که در دریاب زبونو پشانتا هم وی اللہ تا توبہ و باسا اللہ توبہ قبل ای کنن من امیده گید اللہ رحمان یکنن اللہ بخون که در طول گناہون لرا انہو یکنن اللہ پا بخون که میرا بانه دے و شرطو نا پکشتا یو شرط دادی وانی براو گرزا الہ ربکم اللہ طرف تا دا اللہ دین طرف تراو گرزا وانی بو الا ربکم یو دویم دا واسلیمو له خالص کا توحید لرا او ملاوت دین مکوا خالص دین اللہ دا پارا تابداری یو اللہ کوا من قبل ان یاتی اکم اخر دین چراش تاسو عذاب و بیا پا تاسو را امدادو نکلیشی تاسو با دی عذاب نصوب نشی منا کولی واتبیو دریم خبره واتبیو تابداریو کئی تاسو تابداریو کئی دسیشی احسنا اغا کل احکام اغا چی تاس تا نازل پیشوی دی دخده ترابنا مخیر دینا چی راشتا تا عذاب ناسا پی او تاس بخبر نئی انتا کولا دید پا جوون وی نفس و نیو نفس یا حسرتا یا افسوس مال را علا ما پا غصب انی فررت تو ما کتایی کرده فی جنب اللہ دا اللہ پا حکم کی دا اللہ پا جن کی دا اللہ پا تحاد کی دا اللہ پا حق کی دا اللہ پا عمر کی دا اللہ پا ذکر کی دا اللہ پا قرب کی ما نافرمانی کړی دا و ان کنت یقننو مزه په دنیا کې لامینا ساخری نماز خراب کوم کې ټوکی کوم کې دا الله په دین پوری آل تارمان بیا فائدہ نو ور کوي جن بالله چمانه شو اے فی طاعت الله فی عبادت الله فی امر الله فی دین الله دا ټول جن بالله دی دا الله په څنګه کې څه کړی دی کمی کړی څنګه دا مطلب شو کنه د الله په عبادت کې د الله په دین کې د الله په قران د الله قران سره ما زیاتې کړی او تقول یا ونه وای لو ان الله کچه د الله په ما د هدا نصیب کړی زبان پرېزګارونه وي نو هدا خدا غدي چې تا د قران در لګلې ونه تا په خپل اختیار سره چې کوم نه اسباب دي په غلطه کې استعمال کړو د خدای برنامه او تقول یا بو وای حنا تر لا زاب کړی چې دا نفس عذاب ویني کچې ته ما د پاره دوباره واپس زبان نه قانونه وي بلا قجا اتکایا چی بلکه خبر ادا است یک نن داغلی تا دا تو نظم تا درو نسبت کړه پاغ باندې او مشروط دي کړه وا او ته د غټ کاپیرونه او پورې قیامت کې تر الله جنت په ونیه کسان لري چې درو ویلو په خدای باندې دي مخ نه بر تک تور نه دي په جهنم په جهنم کې د نن نظر اوسې د متکبرینو لپاره وای نه جل الله خلاص به کې الله پاک کسان لري چې غزان صدل شرک نه به مفازدین په خپل مهرباني سره به مفازدین د جو په برې سره به مفازدین د جو په فضایل سره د جو په اعمال سره به مفاز سبب بداوی لا
اللہ پیدا کون گیار شیل را اللہ پا آسمانی واقدار دے لہو دا خدای پا اختیار کی دی خزانی دا آسمانونو کنجانی دا آسمانونو دا زمکی اگر کسان جلیو کافران دی دا اللہ پا آیتونو بانی دا خلق توانیان دی کل ہو آیت بیا اعلانو کا افا غیر اللہ یا غیر دا اللہ نتامرونی تاسو ما تامر کوئی چیز بندگیو کم ای جاہلانو ایوہ الجاہلون اے جاہلانو تاسو ما توئی چیز جارت سیب نقوارا بابا سیب نقوارا ولقد روحیا یکنان وحی اکنی شویر پتا بنیا ما خلق بانی مختیر شویری لئین اشرکتا کتاب الفرض و تقدیر کشرک بک لئی احبتان عملو کا برباد بشی خام خست عملونا تبشیر توانیانونا حاشا وک اللہ پیغمبر خدا کار نکی لیکن زما استاد پارا یو قسم رائد دی ابن عباس رضی اللہ عنہ وی هذا ادب لنبیه و تهدید لغیره پیغمبر لا ادب ور کئ موتای ری اللہ پاک کہ پیغمبر عمل چکل بربادی گی نظم است عمل خوبا خود خود بربادی د پیغمبر نو دی تا وی لوری تا تا وی ما این گوری تو واگ باسا واو راو بل اللہ فعبد خاص دیو اللہ بندگی و کاشر پدی خبر پانی شکر یادا کون چه خدا شکر دی چه توحید عقیدہ میں را نصیب کری دا پدی خبر چو کتا شکر باسا وما قدر الله حق قدره دی کافرانو دا اللہ جل شانو تعظیم پزر کران نوستا وما قدر الله تعظیمون کد اللہ پا پورا تعظیم سرا اولیون کن اللہ پا پورا لوی کن سرا او دا اللہ قدریون کن دا اللہ قدر دی خلقو اون کن والارضو جمعا قبضت حزمک طول دا اللہ پا قبضا کی بای پورا دا قیامت اسمانو نبا طول را عمران غستی بی امینی اخو اللہ سرا سبحانو پاکی دا اللہ لدو تعالی اوچد دیر اغنی جو شرک جوڑی ونفقا فی سوری پکی باولیش پیش پلے کی فسا اکا من فی سماوات مرد بشی تم رجا اسمانو کی قسمک کی دلہ من شا اللہ مگر اگر توک با بشی چی دا اللہ خو خوا اگر توک دی حاملین دا عدشتی اصول منو فیغا فی اوخ را بیا با پوکی والش بری که بیا دوباره فیضا هم ناسا با دوی چلی قیام منیان درون او دری که با یو بلتا کتون که و آش را کجلار زبینو جرا بیها رانا باش اسمه که پرانا در رب ستا سرا رب دسمه که سرا و او زیال کتابو آکی با خستلشی عمل نامی و جیا بی نبی نرا با خستلشی پیغمبران طول و شهدا گواهان گواهان انبیاء گوادی ملائک گوادی امت محمد رسول الله گوادی جواریخ گوادی یا چکم دینا دا اللہ پلاره که چکم شهید وجل شویدی داسلی گواهان دی شهیدان بطول را ولی اللہ پا پیسلا بوش دیو پنس که پحق سر دیو بانی با ظلم جاتی او نشی پورا بوال پیشاری و نفس کلسوم رحمل چدیو کری و وعلم بیما یا فرن اللہ خی خبر دی پالا سمان جدیو کئی وسیق الذین کفروا روان د پرشا کسان چې کافران دي جهنم ته ډلې ډلې حتی تر دې پورې ځاوها کله چې راشي دي جهنم ته او فتحت په دقه کې به کله پرشي دروازې دا غي د دې دوی شرمول د پاره د جو د توهین د پاره ادارنګي چې کوم د آزاد د سختوالي د پاره به دغه شانتا د جو د اترل نو رسو به څه شي وقال لهم بوئی جوتا خزنچان ده جهنم ایا نو درغلی تاسو تا پیغمبران ستاسو ده جنسنا لستل با پتاس بانی آیتون در رب ستاسو ای رولی تاسو ملاقات دو رجی ستاسو نچه داره دیو بویل بلا یا اللہ پا من تراغلیو لیکن صاحب شویده کلمات عذاب پا کافرانو باندی چو چلو کو نظمنگ شمیتی وانو اللہ بورتوی یا ملائک بورتوی او بویلی شوتا ننوزه ابواب جهنم جهنم دروازی تمیشه بایی پده کی دیر بد دی استوگ ند کافران و متکبرون دو مشروطان وسیق اللذین تقو روان بپلشه کسان چاگو پریزگاری کرده دنیا کی ریدلی دا اللہ نا حتا ترده پوری زاجا اوها کلچ راش جنت تا وفتحت ابوابوها احاد داوی چه دروازی دمخ کنو تا کلاو شوی بی وفتحت جنت دروازی با تمخ کمخ کلاو شوی بی ولی دیده پارا چه دیو خوشحالی زرزرو تا ملاو شی خوشحالی و تا چه شی زرو تا ملاو شی دویم دادا دیده پارا چه دیو زلیل نشی دیو عزت و احترام الله کوي او دیده پارا چه دا اللہ جل شانو پا کلا کمال کرم کی چه تا تاثر پیدا نشی دری مقصد او خواد دیده مخ کی قلاو اولو یو داد جو خوشحالی زرزر راشی دویم دادا چه دا اللہ پا کرم کی چه تا فرق را نشی او دیده پارا چه دیو زلیل نشی وزی اوستا ملمه از ما سیو دروازه گی ادرولی تو صبرو کا دروازه بیرت کوما او تو چکم دنو تو صبرو کا دروازه بیرت کوما غریب استا ولاری ولاری او بیا چکم دنو استا زلت اگر پارا دیکن دے یو دو ملمه بیزتی دا یو استا چکم دنو شم تیا معلومی گی بخل معلومی گی و کنجوسا چکم دنو دو دیری دروازه دی بند کردی دا خو مخی مخی نکلاو وکن دو ملمه بیزتی هم دا او بل طرف تا چو شیره
استاد بغلا مت چکن معلوم ہی گیا سڑی تا کوئی نہیں اگر دن دے چکن نہیں جراندا چوری دا بند کرے خود کلاو ساتا جیرا کلاو ساتا پوشی وفتح ذک وئی وقال لهم خزنا توبوا داغیا خزن چان سلام علیکم و جنتیان و سلام دی پتا سمان دی تب تم او پاک و خلقو پاک زی ترالی دنیا کی تازو دی شرک نا دی گناہ نظام پاک کرو او اس هم پاک شلی او اس پاک شلی دی جہنم نا دی جہنمیانو نا او اس پاک شلی دنیا کی خیرن نوی وی سشی نوی خیرن نوی او پاک زی لرالی الخبیساتو للخبیسین والخبیسون للخبیساتی والطیباتو للطیبین والطیبون للطیبات تبتم فادخلوها خالدین ننوزے ننوزے فدا شحال کی چتا صبح فرض کے چمنگ ہمیشہ یدلتا مقدرین الخلود فادخلوها دیتا حال مقدروی پر نحو کی فادخلوها خالدین ننوزے نوزن فرض کے چمنگ دواتو نیو دے دیکی ہم دے دیجئے وہ د دې جې شو د شنو نو زه ام د دې جې وو د دې جې شو فادخلوها خالدین او به جنتان چې کله جنت ته نه نوځي قدر ته غن دا به الحمدلله الحمدلله الذي صدقنا وعده غزاد لرا وعده حمد سنا دې چې د دې دشتیا کوم سره وعده خپل او اورسن الارض میراث کلا کوم ته د زمکه د جنت نا تباو من الجنت یو زیبانی سو بجنت کی څنګه چیز منگا خوا خوا او دیر کلی راجر دا عمل کون کو و تران ملائک دا تباوینی ملائک حافینا من حولی لرشی چار چاپیر کی دن کی دار چاپیر ایسا بیونا پاکی با بیانی بی حمدی ربی ہند اللہ پسی بطن سرا و قل زیاد بین هم بالحق فیسرا بوجد خلقو بمنس کی پحق سرا و قیلو با ویلشی و انکی با فرشتی وی الحمدللہ رب العالمین ابتداء خلق پا الحمد سرا انتہاء خلق ہم سشی سرا الحمد سرا شروع پا الحمدو دے ختم پا الحمدو دے و آخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین او دا عنوانات دا توحید دی سیبا خان سشیری دا توحید عنوانات تی